مدنی معاشره او دو ایمانداری انعام. عبدالله بن عمر رضی الله عنهما لو ملګرو سره له مدینې نه بهر وتلو. دوی د خوراک لپاره درستخان وغوړاوه، تر څنګ یې یو شپنکی تیرېده، هغه سلام وکړو. ابن عمر ورته وویل، شپونکیا راشه له موږ سره په خوراک کې شریک شه. هغه وویل، زما روژه ده. ابن عمر ورته وویل، تو په داسې ګرمه ورځ کې روژه نیسی؟ په داسې حال کې چې ګرمه هوا چلیږي او تو په غرونو کې ګډې بزې هم سره وي. هغه وویل، زه له خپلو دې تیریدونکو خالي ورځو نه فایده اخلم. ابن عمر وغوښتل چې د ده د تقوا امتحان واخلي. ورته یې وویل، ته له خپلو ګډو بیزو نه پر موږ یوه خرڅه کړه، موږ به تا ته د هغې پیسې درکړو او غوښه به هم درکړو، پر هغې به روژه ماته کړې. هغه ورته وویل، دا څاروي زما نه دي، دا زما د مالک دي. ابن عمر ورته وویل، ستا مالک ته به د یوې ګډې چیلۍ د ورکېدو سپته ولګي، او که علم ورته هم وشي نو ورته ووایا چې لیوه شرمخ خوړلې ده. نو شپنکی ترې روان شو، په داسې حال کې چې ګوته یې اسمان ته پورته نیولې وه او ویل یې، الله چرته دی؟ یعنی الله خو مې ویني. نو ابن عمر رضی الله عنه د شپنکی دا خبره تکراروله چې الله خو مې ویني. ابن عمر رضی الله عنهما د هغه له ایمانداری نه ډیر زیات متاثره شو. چې کله مدینې ته واپس راغی، د هغه غلام شپونکی مالک ته یې پیغام ولیږو، له هغه نه یې ګډې چیلۍ او شپونکی ټول په پیسو واخستل. شپونکی آزاد کړو او هم هغه ګډې چیلۍ یې هغه ته د هیبې په تور ورکړي.